سلامونه نیکی هیلې ګرانو دوستانو زموږ د سی پلس پلس 10م کلاس ده. په دې کلاس کې به موږ د nested if statement باره کې غږیږو چې موږ سره په سی پلس پلس کې د nested if statement څه کار کوي، څه رول لري. صحیح ده. نو راځو درس نه مخکې موږ څه کوو، اول یې موږ ډیفینیشن کوو چې موږ سره د nested if statement ډیفینیشن څنګه ده. ښه راځو when an if statement مطلب که چېرته when an if statement مطلب که چېرته موږ سره یو if statement is used within مطلب که چېرته موږ سره یو if statement within مطلب دننه another د یو بل if statement مطلب که چېرته یو if statement د بل if statement دننه یوز شوی it is called مطلب دې ته ویل کېږي د nested if statement مطلب دې ته ویل کېږي د nested if statement. نو موږ سره دې ته وایي چې د nested if statement مطلب که چېرته یو if statement مطلب یو if inside another if چې یوز شي، مطلب یو if د بل if باډۍ کې دننه یوز شي، دې ته وایي nested if مطلب غبرګونه. It is called the nested if statement. The nested if statement if used for multi-way decision making مطلب دلته موږ سره د یو نه زیات ډیسیشن منځته راځي که چېرته یو اف سټیټمنټ په بل اف سټیټمنټ کې دننه یوز شي. لکه څنګه چونکې دا موږ سره مین فنکشن ده. صحیح ده، ځکه چې مین فنکشن نه زموږ پروګرام کمپایلر سټارټ اخلي. نو INT مطلب INT A دلته درې سیم ډیټا ټایپ کې درې ویریبل اخیستل چې A B C او مختلفه ویلیو ورکړل شوې ده. صحیح ده. نو مطلب موږ سره دا ده چې دلته موږ سره دوه کنډیشن دي، یو اف ده دې ځای نه تر دې ځای پورې یوه باډۍ ده. صحیح ده. او د دې غټ قوس نه تر دې غټ قوسه پورې دننه پکې بل اف سټیټمنټ یوز شوی ده. مطلب دا ده چې یو اف سټیټمنټ دا ده سټیټمنټ نمبر 1. صحیح ده. چونکې موږ سره د دې باډۍ چې ده د دې ځای نه شروع شوي، د دې ځای نه شروع شوې د اف باډۍ او په دلته ختمه شوې ده. مطلب موږ سره د اف باډۍ د دې نه شروع شوې او موږ سره دلته ختمه شوې دا، خو موږ سره د اف د مین فنکشن کلوزینګ بریکټ ده. صحیح ده، بندونکی قوس ده. نو مطلب یو اف سټیټمنټ دا د اف سټیټمنټ دننه چې بل اف سټیټمنټ یوز شوی ده دا. صحیح ده. دې ته موږ سره ویل کېږي د سیکنډ سټیټمنټ. صحیح ده. دا خو موږ سره سیکنډ کنډیشن ده او دا موږ سره سیکنډ سټیټمنټ ده. خو په دې کې کار څنګه کوي، راځو دې ته د دې ځای نه تر دې ځای پورې او دا موږ سره د اف باډۍ ده، باډي اف د اف ده. نو مطلب که چېرته موږ سره دا کنډیشن صحیح شو، صحیح ده، نو دا کمپایلر راځي دننه راځي دلته ورته بل کنډیشن مخې ته راځي، دلته دا هم چک کوي. که چېرته دا صحیح و نو راځي دا سټیټمنټ چک کوي، نو دا موږ سره ایگزیکیوټ کوي. صحیح ده. نو مطلب دا صحیح و راځي دلته دننه ورته بل کنډیشن مخې ته راغی. که دا کنډیشن موږ سره چېرته صحیح و راځي نو اول دا کنډیشن ایگزیکیوټ کوي. صحیح ده. بیا راځي دریم سټیټمنټ ته. نو مطلب موږ سره دا ده چې nested if مطلب غبرګونکی یو سټیټمنټ انسایډ اندر سټیټمنټ مطلب یو اف سټیټمنټ په بل اف سټیټمنټ کې دننه پټ شوی اوسي، دې ته ویل کېږي د nested if سټیټمنټ. نو که چېرته ستاسو په تیوري باندې سر نه خلاص شوی، پوه شوي نه یاستئ، نو راځو دلته په عملي کار باندې انشاءالله دلته به پرې پوه شئ. ښه راځو، چونکې موږ سره سټارټینګ اف پروګرام ده، خو ما مخکې نه تیار جوړ کړی ده تر څو موږ سره وخت بچت شي. دا موږ سره هیډر فایل ده. صحیح ده. یوزینګ نسپیس std او ما ټول کوم سټرکچر سینټکس چې دا هغه ما آلریډي انټر کړی ده. صحیح ده. او دا فولډر مې د مخکې نه سیف کړی ده د nested if سټیټمنټ په نامه باندې. صحیح ده. نو راځو شروع کوو. شروع داسې کوو چې موږ سره سیم ډیټا ټایپ و INT و. صحیح ده. او دلته موږ سره A و او A ته موږ ویلیو اساین کوو چې 10. صحیح ده. او بل موږ سره INT B ده او B ته به ویلیو اساین کوم 20 and ویلیو نمبر 3 دریم نمبر ویلیو چې از ایکول ټو 30. صحیح ده. 30. راځو چې کوو پکې چونکې موږ سره دا 10م کلاس ده. ښه راځو چې کوو موږ د nested if سټیټمنټ وایو. نو اول راځو چې کوو موږ سره if سټیټمنټ، اول if سټیټمنټ ده. صحیح ده. او دلته موږ سره څه کېږي، کنډیشن راځي. کنډیشن څنګه چې A is که چېرته موږ سره A مساوي و د B سره،
یو کنډیشن موږ دا ورکړه. بل راځو بیا د اف باډي د اف باډي مطلب د دې اف باډي به جوړو. د اف باډي څنګه کیږي نو موږ غټ قوسونو په واسطه موږ د اف باډي جوړو. مطلب د دې ځای نه تر دې ځای پورې دا د اف باډي شوه. صحیح ده. راځه دلته دننه پکې دا خو د دې ځای نه تر دې ځای پورې د اف باډي شوه. صحیح ده. نو دلته پکې دننه بل اف اخلم. اف که چیرته A is equal to C مطلب که چیرته A د B سره مساوي وو کنډیشن صحیح وو نو راشه دلته دننه دا چک کوو. صحیح ده. که دا چیرته موږ سره صحیح نه وي نو دا باډي سکیپ کوي ډایرکټ لاندې راځي. نو راځي دلته ورته میسج پرنټ کوم چې میسج داسې پرنټ کوم چې all values are equal مطلب ټول قیمتونه موږ سره څه دي مساوي دي. او دا به نیو لاین هم واخلم. صحیح ده. ښه او راځم که چیرته مطلب دا کنډیشن صحیح وي تطبیق وي دا تطبیق شو نو راځي دلته دا کنډیشن چک کوي. که چیرته دا کنډیشن هم موږ سره چک وي نو راځي دلته دا سټیټمنټ موږ ته څه کوي ایگزیکیوټ کوي رن کوي راته کمپایلر د تورې پردې په شکل دا موږ دا سټیټمنټ موږ ته راښیي. او که چیرته موږ سره څه وي دا سټیټمنټ موږ سره غلط شو دا غلط شو او دا هم غلط شو نو دا چونکې د اف باډي دا چې کمپایلر به چیرته راوځي کنټرول سټیټمنټ به راځي دلته څه کوي ایلس ته به راځي ایلس ته او دلته به موږ یو میسج ورکو چې all values are different. صحیح ده. all values are different مطلب ټول قیمتونه چې موږ سره کوم دي هغه تغیر دي مطلب سیم نه دي مختلف دي. زه راځم اوس سمپلی دا وړوکی غوندې پروګرام موږ کې جوړ کړه. صحیح ده. نو موږ څه وکړل موږ درې ویریبل واسطه اے بي سي او مختلف ویلیو مو واچولې. نو راځو اول دا سټیټمنټ به موږ سره ایگزیکیوټ کیږي. صحیح ده. که چیرې دا موږ سره صحیح وو نو راځي دلته دا چک کوي. که دا هم صحیح وو نو موږ سره به دا سټیټمنټ څه کیږي کنسول آوټپوټ مطلب تورې پردې پر مخ به موږ سره څه کیږي ښودل کیږي پرنټ کیږي به. او که چیرته موږ سره دا غلط او دا غلط نو دا چونکې د اف باډي دا به موږ سره سکیپ شي کنټرول سټیټمنټ به د دې نه بهر راوځي مطلب کمپایلر به دې ته هېڅ هم نه ګوري سکیپ به یې کړي ځکه که غلط ده نو راشي دلته به ایلس به ورته مخته راشي. ایلس کې به دا باډي به موږ ته دا سټیټمنټ به موږ ته ایگزیکیوټ کړي. نو زه راځم دا کمپایل کوم. ښه چونکې دا به دا یو دفعه کلوز کوم د دې نه به یې راولم. صحیح ده چې تر څو موږ سره څه وضاحت راشي. ښه نو موږ سره سټارټینګ پروګرام دا all values are different مطلب موږ سره دا لاین ایگزیکیوټ شو. ولې A is equal to B مطلب A د B برابر ده. نو A د B برابر نه د لس A کې لس پرته دي او په B کې شل پرته دي نو دواړه دا کنډیشن موږ سره غلط شه. نو چې دا غلط شه A دننه نه راځي F باډي ته نه راځي. نو چې دا غلط شه دلته نه راځي نو راځي دا ورته مخه ته راغی دا ویلیو راته څه وکړه دا راته پرنټ کړه. او که چیرته زه څه وکړم دا ټولې ویلیوګانې زه څه وکړم خپلو کې میچ کړم مطلب خپلو کې مساوي کړم دا مې هم 10 کړه. صحیح ده. او دلته راشم څه وکړم دا هم 10 کړم. نو اوس راځي اف باډي دا ورته مخې ته راځي. که چېرته دا ورته څه وکړم دا ورته کنډیشن موږ سره قابل تطبیق و نو راځي دلته دا چک کوي چې دا موږ سره دا هم موږ سره قابل تطبیق و نو دا به ورته ایگزیکیوټ کوي. نو ټولې ویلیوګانې موږ سره مساوي دا A is equal to B مطلب A د B برابر ده. نو معلومه خبر ده A کې 10 پر لس پراته دي او په B کې موږ سره لس پراته دي نو دا کنډیشن موږ سره ټول شی لاندې راځي A is equal to C. نو په A کې موږ سره څو پراته دي لس او په C کې موږ سره لس نو دا هم موږ سره صحیح شو. نو S دلته راغی دا سټیټمنټ موږ سره اوس ایگزیکیوټ کیږي. نو صحیح ده. زه راځم اوس دا کمپایل کوم. صحیح ده. کوم پروګرام موږ سره اول سټیټمنټ موږ سره رن شو چې all values are equal مطلب دا موږ سره ایگزیکیوټ شو. ولې چونکې موږ سره دا اول کنډیشن هم موږ سره صحیح شو دویم کنډیشن هم موږ سره شو نو دا راغی ته اف باډي دننه کمپایلر موږ سره ایگزیکیوشن یې وکړه. صحیح ده. نو موږ سره چونکې دا یو تر ټولو اسان ترین مثال و چې ما تاسو ته پریزنټ کړ. صحیح ده. نو که چېرته زه بیا هم راشم دلته موږ دا هم کولی شو چې څه وکړو د یوزر څخه یې واخلو. صحیح ده. درې قیمتونه دي مطلب که چېرته زه دا
څه کوم لرې کوم مطلب سیم تاسو ته خو معلومه ده چې موږ داسې کولی شو چې میسج پرنټ کړو. صحیح ده چې زه زر کوم چې موږ سره انټر ویډیو سایز زیات نشي. enter the first value. enter the first value بیا راځم دلته څه کوم CNA او بیا دلته څه کوم cout enter the second value. صحیح ده او CNB او بیا cout کوم چې enter the third. صحیح ده enter the third value CNC. زه راځم دا کمپایل کوم اوس. صحیح ده نو دلته به ماته کمپایلر ووایي چې enter the first value 10 یا 20 اول به ټول څه وکړم 20 دویم کې مې ورکړه 30 په څلورم کې به ورکړم 40. نو ویلیوګانې ټولې مختلف شي قیمتونه موږ سره څه شول مختلف شول. نو زه که دا چېرته زه انټر پریس کړم نو دا به موږ سره all values are څه وکړي ډفرنټ دا لاندنی سټیټمنټ دا سټیټمنټ به موږ سره ایزیکیوټ شي. صحیح ده زه نو دلته انټر وهم. صحیح ده نو دلته موږ سره دا میسج پرنټ چې all values are different مطلب ټول قیمتونه موږ سره مختلف دي ځکه چې ټول قیمتونه موږ سره کنډیشن موږ دا ورکړی که چېرته A مساوي د B سره او A مساوي د C سره نو دا ویلو موږ سره ایکزیکیوټ کړه. نو دا ټول کمپایلر دا موږ سره څه که سکیپ کړل ته ایلس ورته مخته راغی نو دا ویلو موږ سره دا سټیټمنټ موږ سره څه وکړو ایکزیکیوټ کړه. که چېرته زه راشم زه بیا څه وکړم دا زه کمپایل کړم. صحیح ده او دلته زه څه وکړم 22 ټول قیمتونه ما ورسره څه وکړل مساوي مې ورکړل. نو all values are equal ټول قیمتونه موږ سره څه دي مساوي دي. معلومه خبر ده اول سټیټمنټ موږ سره څه شو ایکزیکیوټ شه. صحیح ده نو زه راځم دلته سلایډ ته او دلته به د فلو چارټ ته راشم. صحیح ده مطلب څنګه د اف سټیټمنټ موږ سره کار کوي د نسټډ اف. نو اول موږ سره اف سټیټمنټ د اول کنډیشن دا کنډیشن موږ سره صحیح شو لاندې ټرو لاندې راځي چې لاندې راغلته ورسره د اف باډي ورته مخې ته راځي. نو چې دا صحیح شو که دا صحیح شو او لاندې ورسره دا دویم کنډیشن هم صحیح شو نو څه کېږي دا موږ سره سټیټمنټ نمبر 2 سره څه کېږي ایکزیکیوټ کېږي. او که چېرته موږ سره دا ایکزیکیوټ کېږي کمپایلر به بیا لاندې راځي د اف باډي به موږ سره څه کېږي ایکزیکیوټ شي. او که چېرته موږ سره اول سټیټمنټ موږ سره فالس شه. صحیح ده نو دا ټول مکمل باډي به موږ سره څه کړي ایگزیکټ کړي مطلب سکیپ کړي. نو لاندې کوم سټیټمنټ چې ورته لاندې ورکړل شوی لکه ایلس نو لکه دلته چې موږ سره ورته ایلس ورکړه دا کنډیشن موږ سره ټول ناقابل تطبیق شه چونکې دلته خو موږ سره صحیح و او که چېرته موږ سره دا غلط شي نو دلته ورته ایلس مخې ته ورغی. صحیح ده نو دا کنډیشن کمپایلر به بیا دا راته ایگزیکیوټ کوي. نو دا و زموږ د نن ورځ کلاس الله دې وکړي چې څه ناسم ترې اخذ کړی اوسي څه مشکل و نو ما سره په کمنټ کې میسج پرېږدئ. تر بلې ویډیو پورې مو په لویه لاس سپارم. د خدای په امان.